السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہو نن دل لگے جگم نو گرینڈ سرمنی را دا یا اسی پریمیئر لیگ اتا سوی نے چسنگا پوسٹ من کڑو اک شان تیاری دل تک شی ودے ٹول کسان جگم نو پکٹ نو گراغلی دی او اتا سوی نے دا آر ٹیم اونر ٹول پروگرام سیٹ اپ دل تک شی بہت بہت شروع کی چدا بکم مزے بیا پیدا سو گئے دا گورے ورتا دا ہر ٹیم خپل دل تپلیکس لگے دل اونر جی ور سرتا سو گئے او ٹھانگی پکے عمر اگلی چ پٹانگا کے بغیر دی گسان آغا تا سٹانگ وی نے ٹول ٹیم سے کم دونوں دیوہ کے لائن اپ کی گئی کیپٹن سے سنگے سر بک پلیئر ہے آوی دیم ٹیم ہمارے سے کم دونوں لائن اپ شو دیم ٹیم بلاو بلاو دے گیا لائن پورا بل ٹیم ہم لائن سلورم نمبر ٹیم سے کم دونوں سلام ملک احمد کلب لاغ کپتان تخواست دے چپل ٹیم لائن اپ کی سلورم ٹیم ہم راغے یاروسین سوپر کنگ ٹیم کپتان تفاست ہے چخپل ٹیم لائن اپ کی گیارہ ٹیم دی پیر ٹیم تفاست ہے چخپل ٹیم لائن اپ کی یاروسین یوسف زی ناصر کپتان تفاست ہے چخپل ٹیم لائن اپ کی چکل برابر شی نبیا بیرتن دین شوکم تاسو کتے شی یو زبردست طریقے سره دی وخت کې ټیمینګ چې کوم نو دا کیږي کلندر ټیم په واسطه چې خپل تا وګوره ورته ټول کتان سره دا ټول محنت چې کوم کاشف استاد دی راما هتا شوتا چې اردو نو خپل سټپ یې غستري دا ګور زمون دا کرکټرز د پاره یو ډېر زبردست ایونت دی ټول کپتان چې کوم اداري په هم خلل دي پل پل پہ گھوم رہا اور سیدھو تو دینا بعد بچے کم دنوں ہر ٹیم دا سی راؤنڈ لگی پا ٹھانگا کی دل تک ٹول چیف گیسٹ آگ لگی دوں گا بلگری ٹول ناستی ڈرون والا استاد ہم راغلی مون پکرا اوس کو جی مون پکرا ولی ہو گا نا دو کے میرا اوس تے ا دسا دگل استن ا یار چتا نخ کاری سادہ گل چراغلی دے کڑ راغلی غیر حاضر دے غالبا روخ کلی دغه دی وخت کې شروع دی ټیک شو دا والا مهرباني آئیے کپتان ہو تو بگڑی ارشاد دلی دا گورا مڑا دا گورا دا سے دا ہے ٹاٹا پکو کا یا حسین زلمی والا
دا کشا نظر کی نظر کی ٹھاٹا بگو کا دا روان در لندری موبایل اگر سل ایکسائٹ ترا چا خا غذر است بگو بولو چچو تکینو بیا بگو بولو دا وګره سم راخ کولې حکاری دا وګره ټیک ټاک کې ولې جوړ کو دا وګره داریو ټیم چې کوم دنو جدا جدا خپل پول کېټ ته او چې څنګه تاسو ما ورال کې پکې کې دا پړ منځل داسې خپل دا ارګنایز شوی دی چې راغې سرمنی ډېر زبردست طریقې سره روانه ده مال وخت اوس به دینه بعد کوم نو نور دی چې سیټنګ دی هغه هم تاسو وینئ دا ګور دام پکې کرکټر راغلی دی ا ټاټا پکو کا الکه دا پکې سکاوه الکه دا پکې سکاوه دی واخه پایر ورکس چې کوم درو داوم پېږي داوم پکې تاسو لګ لګ بیا وینې کلاریان چې دنه لائن اپ شه او لکه خاموشي دا یارسن پریمیر لیگ ابتدایي تقریبا غدا شروع او یارسن پریمیر لیگ چې دنه دا خپل نو یو ته وډه ټورنمنت او قومی ترانہ جگہ میں شروع کی
کومی ترنه دی وخت کو شو اوس به نور د دې چې تقریبا دغه په مخ کې بودی یارسین یوسفزی کلب فلیپنگ والا اوکے یارسین ملک احمد کلب فلیپنگ والا اوکے یارسین فرینس 11 یارسین واریرز باول یار نه کیږي یارسین کینگز اوس بکی یارسین بادشاہ یارسین همدان سی ایم جی یارسین کلندر یارسین سٹارز یارسین بابا ریان کلب بھائی اول ایوان جی دینے پا یارسین پریمیر لیگ کی چیزیں نہیں ساخلی اور دا دے ٹورنمنٹ کورا موسم دا طرح بخیر انشاءاللہ 35 دن کی دینے زی دورانی یارا 35 کے بعد انشاءاللہ ارگنائز کو بیٹھے تا چیزیں مونگا درخواست کر دے چی 35 دن کے بچے دیں ٹورنمنٹ را ہونڈا وے چونکہ ہاں مہا موسم یخ را روان دے باران باران تکی دیشی ہو سبس نائی روا جو ڈسٹربنس پیدا کی دی نو انشاءاللہ ٹورنمنٹ خواہ ریگولر روانی نیٹ مسئلہ دا یارا بار بار ٹورنمنٹ آرگنائزر جگم کے جگوین و کاشف اور جانگیر قائد قاسم جیتا جگم دین ازا ردی شکریہ دا کوم جدی مال دعوت راکم دیم ازا دا ٹول دا سی نظر دا طرف آد ردی شکریہ پدی خبر دا کوم جدی او دونا خر ٹورنمنٹ آرگنائز کا اور ردی خوری دی لکان اللہ دی زوانان اللہ دا پیغام ورکا چستاسو اصل او صحیح دے چکم دینو دا لوگو میدان دے دا چکم دینو دا سے ہل دی ایکٹیویٹیز دی دا نشا ندا دا تماشا ندا او دا چکم دینو دا غی ان ہل دی ایکٹیویٹیز دا غفتاو زینہ دے بلکہ دا غفتاو زینہ دے جتا چکم دینو پائی کے عیسیٰ وقت لے استاسو دا چکم دین صحت مند دا صحت مند چکم ایکٹیویٹیز دی جو آگے دیتا سرا وستے نو پتے پانزد دی تا چکم دینو ام شکریہ دا کم ام دین مبارکبات ورکم دی او دونا کی مجھے ٹورنامنٹ سے کم دے ہوئے دونوں اخری ایونٹ دا دی ارگنائز کو بیاز دا ویم چھے پدے علاقہ باندے دوم رہے ہوں منظم دا دما تقریباً پر ازارو کیو کالو شو دا نمبے پیرا دا چکتا سی او منظم ٹورنامنٹ جنما دا چھے کل انتظامات کلی کٹونا او بلدی داوی چھے دے چکم کناریان دا دے چکم کیپٹنز دا ٹول چکم دا یارو سین دی او دے کسر چکم گیس پلیئرز دی نو دا ډېره ښکلې خبره ده چې زموږ په خپل رزلټ کې چې کوم دی نو دونه دا دونه ټیکنو بیا د رزلټ کې صرف په یارو سین کې چې کوم دی نو هغې دونه ښکلې ښه پلیران پیدا کړه چې هغه چې کوم دی دلته هغې ټیم شل د دې نه بعد به زه بیا دغه خبره باندې چې کوم دی نو زور وړکم زه خپل نوجوانانو ته دا ویم چې نشه آیس چرس دا سیزونه چې کوم دی زموږ په دې معاشره کې ډېر زیات په دې لږ ټایم کې سیوا شو اوس دا غي د ختمېدو لپاره یو طریقه او یو ریسپانسبیلټي خو د حکومت ته چې هغه کوم خپل کار کوي خو تش یوازې د حکومت او د انتظامیه او د پولیس دا غي په لاس باندې چې کوم نو دا نشي کېدی چې دا نوجوانان د دغه طرف ته رامن شي او دغه یو طرف ته روان شي دې د پاره په دغه شان نوجوانان په کاري د کاشف دي په شانتي د قائد دي په شانتي قاسم دي داسې نوجوانان په کار دي چې هغې دغه شان دي هیلډ اکټیویټیز ارګنایز کړي او دا خپل نوجوانان دې د لوبو میدان ته راولي او دې هیلډ اکټیویټیز طرف ته راولي نو زه تاسو ټولو چې کوم دی نو خپل چې کوم زما دلته کشران ولاړ دي کم پلیئرز ولاړ دي دې ټول زه دا خاص کوم کوم چې شاته دي کې ناست ماشومان دي هغې ته دا خبره کول غواړم چې تاسو چې کوم دی نو دغه شان په هیلډ اکټیویټیز کې سوالې دا هم په صحت مند اکټیویټیز کې سواخلې کرکٹ جو کہ فٹ بال کے داسے قسم ٹورنامنٹس ارگنائز کے او دا مشمول لدا پیغام ور کے مال تدی تو سر ادلو سر دام ہوتا اس بدل تے کم نے داسے فلیکسزم پکے اویزان کے چپائی کی داسو دغه د نشې خلاف سے نو ٹو ڈرگز او داسے قسم جے کم میسیجز دی اغا هم تاسو ردی پلیٹ فارم نو ور کے او دی چ کم نے نو فارچونیٹلی پر لمبو خبر کی دا خبر یوم کڑے چ ردی چ کم نے دا یو مقصد هم دی چې دا مشمول دای دا نشینا دا آئیس نا دا دی خبر نا رامنی کری شو دی دی چی کم دینو دی دا کھیلون میدانون تا او دی ہیلڈ ایکٹیویٹیز طرف تر آوالی من دی دا خبر او کرا چی دو تا چی کم دینو دا دن دا سپورٹس تا میدان او دا دی چی دنو دیر مسئلی دی نوس فیل حال کو چی کم دینو گورنمنٹ ان پلیس شتنا او دا ڈسٹرک ایڈمنسٹریشن سر دا طاقت شتنا چی دی پخفل بانی چی کم دینو زمک ایکوائر کیو پس دبا بیا ہم چی کم دینو ام دا ڈی سی سیب دا کمیشنر سیب او چې دا سه پکم فورم باندې خبر راځي ان شاء الله دا په هر لیول دا خبر وکړو چې زمونږ چې کوم دی رزړو لپاره او خاص کر دی هر څه لپاره دې زیات ضرورت دا
ګروپ پټو به اخته لګي
بل تيم يا حسين بادشاہ گیارا ٹیمان دی گیارا یا رسول نیلے رمستار دی ماں خواہ اخفل گروپ جور کی يا رسول بابا رایان دی مخفل نقل گروپ جور کی حمدان کالیج والا جدا گروپ جور کی اٹھم پینٹ زلیون بل نیکسٹ ٹیم یو سبزی کلب راس راسی داس بس صدام صدام ولكن هناك اشياء اخرى تتحرك وتتحرك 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 وتتح
محمد عیاض عیاض بھائی جان اور نواز سے وہ نہاد چیئرمین سے بچ دینو دین جوانان تھا سپورٹس حوالے سے بچ دینو مختصر خبر کی تیل منجری چ دینو دی فائدہ اسٹیج پر تراشے کھلاڑیاں نوں تراشے بلمانوں مو تماش گیروں مو ٹولو امیر صاحب زمونگا درن ہوک میلما سید صاحب کے خاص ایک دین او مونگے دے زیادہ شکریہ ادا کو زمون دے نوجوانان حوصلہ ظاہر پال کے نو راغلو زمونگا مہمان خصوصو دے پروگرام کے باقی دا لاو کوتا الویدا وائی تولو مرد کراریان جبیر دل پر آغون چھے مہربانیوں کے رامل ماننائش تھی رسپورٹ حوالی سے وجتین تاستا دریا ہمیں حبری جی آغون جو اللہ ہی نیش کے توانے لکھلو نو گیم یودا سی شے دے چھے دیس را صحت ام خی اور دیس را چھے کم دے نو ذہن ام پریشی اور بلا دا خبرن آپ چھے پدے ماحول کے دا دا آئیسو او د نشو او د تماشو ماحول نه په دې کې چې د ځوانان دې ګیمونو طرف ته راغلي نو موږ ورته ډېر داد پیش کو او ډېره مننه او ډېره شکریا شکریا ادا کوم چې دا څه خپل ایونټ یې جوړ کړی دی موږ یې پکې انوایټ کړو او موږ یې موقع راکړه پکې د شرکت څنګه مکر سپورٹس پر حوالے سر رہا لیکن منگ یوز ہے پلزے نور خبر کو نہ خبر نہ رہو سپورٹس پر حوالے کو منگا خبر ہو کو شکر الحمد للہ زمگا کلے زمگا علاقہ دا چکم دینو دوست دھنا دا پوخانا پر نمائندگی کی پر نیشنل لیول بانن چکم دینو زمگا علاقی نا پلیران زی تاز پتا را چاہتا پتا نہیں اگی تو خوزو آئیو زمنگا ڈیر بخان مشتاق لاہورا چکم دینو نیشنل لیول پلیئر ہو یا اور پسی ریاض و فیاض راجا اور پسی اس عدنان ماں خوب ملاقات و اثر نہیں شوے والی بال کی دا چکم دینو بیس بار بھی آئے ماشاءاللہ دیر زیاد کولی پرفارمنس یو کو زمان کلی علاقہ مانے چکم دینو دیر زیاد یعنی یو دیر کولی بیس بال نصر ٹیمی جو کو پلیئران ہے جو کو اگلی انٹرنیشنل لیول والے ہو جائیں گے دل امین بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاءاللہ زبردست دے خوان دیو کو دے خوان دیو کو او داتا عمر محنت کو او داگیر چا پیدا کو رہا رکھ راغ دے دا سور ڈیمان راغ دی دا سور میں نیم کوڑا کڑے دا دے زیاد خوان دیو کو او دا چا چا پروگرام جدی نو دا جو کڑے دے او دا ٹورنامنٹ چا جو کڑے دے ناوی تم جنن ذات ور کوما زبردست کار کڑے چا نوجوانان دے سے کراو سی یو دے دان کو دے کو نو دے نو دے تماشو نا او د یو سوبل سره چې نه د پټ کراغلي د پدې میدان کې ناس ته چې نه کرکټ کی اصل کې یو خبره دا ده صرف کرکټ نه دا ذهن جوړول دي د دې ذهن جوړ شي د دې رکانو ذهن جوړ شي د بدن سره شپږ نور راوړي د بدن سره نور راوړي او تیم خونه وخت د نور مرګریم دا روان دي او ګیم هم شروع کیږي خو ځکه نه د خپل د طرف نه د کمیټې والے دا د 30000 روپو چې نه اعلان کوما او میدان استاد لپاره چې کوم دی استاد لپاره د 20000 روپو اعلان کوم ان شاء الله دا به دی باندې خوشاله او کومه ته زکه چې د 30000 روپو اعلان کوم چې ستړي شوې دي منډه درلې یو څو دا دومره زبردست پروګرام او دا دومره خولې رنگینی والله چې زه خداریانه مې دا ور په یارو سین چې دومره خولې رنگینی دي افتان تحریک انصاف تاسین رزیم یوت صدر سوارامان خان دا چیدین گراؤنڈ پر آتاد بانے پر خیر علی وائی اور شکریہ دا کوچے دی نوجوانان حسل افزائی دا پارا اور سپورٹ دا پارا چیدین گراؤنڈ کی عزیری اولا گولا بسم اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پا اجازت تخپل مخترم مشرانو تاسو امزولو تا نوجوانانو تا السلام علیکو ما طول ناول خوزو و دیر معذرت غوانو ما چونکہ ملماندرا سرو بارو بار رالو او ډیر خواہشہ مو چې لک پټایم راشو نو دا گیم بو ګورو او د خپل نو جوانانو ټیلنٹ پو وینو او بس بد قسمتیا زره عمر رسیدن نو معذرت غواړم او کم چې وینر ټیم دی ناغیتا مبارکباد ورکوما او ښه ښه ٹھیک شو
کاشه پر دې چې اوپننګ سرمنی دا نو یقینا نو دا راځي تحسین د پېښې دورا چې دا نوجوانان په دې سخت حالاتو کې چې په دې ملک کې په دې علاقه کې کوم بدامنی شروع ده او کم امن خراب شوی دی او داسې حالاتو کې دا نوجوانان داسې خپلګانې جوړې داسې سرمنی جوړې نو زه خو یقینا راځي تحسین پېښ کوم ورته او ان شاء الله د دې نه علاوه تم ډېر توقعات او امیدونه دي چې د دې نه په غټ لیول په غټه سطحه به ښکلې ښکلې پروګرامونه جوړي او زمونږ نه چې سم کېږي انشاءالله نو د خپل وسه پورې خپله منډه به ورسره وکړو هر ټیم به ورته حاضر یو او په دې ټورنامنټ کې به مونږ داسې نه چې مونږ به یا د مهمان حقوقي پته ور راځو یا د بل څه مونږ به دې سره بالکل دلته قرباني یو او خدمت ته به ورسره انشاءالله ولاړ یو او چونکې مشران نور هم ناست دي دوی راته وایي چې ټیم ډېر شاټ دی نو زه به دا خپله موقع نورو مشرانو له ورکړم او د اوپننګ سرمنی موقع ده نو زه کاشف تي له او د دې چې کومه کمیټي ده نو هغې ته د 20,000 روپو نقد اعلان کوم بریالي اوسئ مهرباني نو دې نوجوانانو ته چې د مطلب مالي مدد به هم دي سره کول غواړي هودي ته به دا ګراؤنډونه چې ډېر کوششونه دا کوي چې لکه دا ګراؤنډ کوم آباد دي بسم الله الرحمن الرحیم مناسب خو نه ګڼم چې دوباره رالم خبرو له صرف یو خبره ستاسو وضاحت کې د نوجوانانو راولم چې کله دا اوس زمونږ دا تیر شوي حکومت و نو دا ځای کې مشران داسې ناست هم دي نوجوانان هم ما داسې ولیدلو چې کله ایجوکیشن منیسټر شارام خان ترکه زمونږ د یار حسین دپاره خصوصي د ګراوند دپاره بلکې ګراوند هم نه د سټیډیم دپاره اوس هم زموږ پن پروت دی دې کلي کې مونږه ګرځېدلو یو مشرانو پسې کوم چې د ځمکو مالکان دي هغې پسې چونکې ځمکې داسې قیمتي شوي دي چې نن سبا کوم حالات دي د ځمکو نو هر سړی چې دی نو تیار نه دی خو ګراوند چې دی نو دا یو اهم جز دی معاشره کې د نوجوانانو دپاره ځکه یو ډېره پویه کس وي چې د کوم ملک ګراوندونه آباد وي نو د هغې هسپتالونه به ویران وي نو دې کې یو غټه فلسفه پرته ده نو زه تاسو ټولو ته وایم مشران هم ناست دي نوجوانانو ته که په دې ایریا کې نږدې یا روسین په دې چاپیرچل کې هر چا ته ځای میلاو شو نو انشاءالله العزیز د سټیډیم واده زه خو یو ډېر ادنا کارکون یم تحریک انصاف خو زه لوس کوم درسره چې انشاءالله زه به د سټیډیم غم دلته کوم انشاءالله نو بس تاسو دې کې غوري شي افسر علی خانه که ته په دې خپل سوشل میډیا باندې وایې چې د هر ځای نه تا مونږ له کم از کم چې کم از کم چې 40 کنال هغې مونږ له دغه را کړی دی ته که 30 کتی شي که 25 کتی شي نو پیسې زمونږ د یار حسین دپاره تیارې پرتې دي او انشاءالله ډېرې ډېرې خپلګانې به دې کلي ته را دننه کوو کاروالي مهمان راغلی دی مقدر باچا نو هغه به انشاءالله تاسو ته غزلې وایي او د سټیج مېلمنو ته خاص ته چې دی دیو خوا شي دا کورسۍ به د دیو خوا کو دیو خوا به دې ته پروګرام جوړي ډېره مهرباني به وي مننه